بسم الله الرحمن الرحيم دلیا با خون کسی ختن طلب نامخ بس سلام و احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوم تمند کوم هیله مند ابتدی د مروخ او جوړ سیګ او تیر شوه درس مو په جغرافیه کې چې موږ تیر درس په جغرافیه کې د ځنګلونو په اړه لوست په دې پوښتلو چې ځنګلونه په یو هیواد کې څه ګټه لري د دې تر څنګ په دې هم پوښتل چې د افغانستان څومره ځمکه ځنګلونو پوښلې ده او هغه د دې تر څنګ چې په دې پوښتل چې د افغانستان څومره ځمکه ځنګلونو پوښلې ده په دې هم پوښتل چې د افغانستان په کومو قسمتونو کې څرنګه ځنګلونه شتون لري او په دغه ځنګلونو کې کوم ډول نباتات په کې چیرې شتون لري چې د دې ټولو په اړه موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې تاسو باید تېر شوی درس په سمه توګه زده کړی اوسیږي او کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو درکړې وي هغه باید تاسو په سمه توګه سرته رسولی اوسیږي. نو راځئ ګرانو زده کوونکو نن موږ خپل نوی درس د موږ نن یوویشتم لوست ده. د درس عنوان مو ده د ځمکې د مخ شین فرش یا د بوټو فرش د نباتاتو فرش. یعنې ګرانو زده کوونکو نن موږ د افغانستان د نباتاتو په اړه لولو. د شین فرش مطلب دا نباتات دي یعنې بوټي دي ګرانو زده کوونکو چې په افغانستان کې څه ډول بوټي شنه کیږي کوم نباتات پکې د دي. یعنې افغانستان خپله دا خاوره په مختلفو سیمو کې په مختلفو ولایتونو کې یعنې څومره شرایط برابر کړي چې څه ډول نباتات پکې چې سي یعنې څه ډول نباتات پکې وکرل سي او بیرته حاصلات لاسته راسي او خلک ورنه ګټه واخلي. چې د دې ټولو په اړه به موږ نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم چې تاسو نن په دې پوښتې چې په افغانستان کې څه ډول نباتات شتون لري. نو ګرانو زده کوونکو اول د ټولو نه د مخکې تاسو پوهیږئ چې په یو هیواد کې طبیعي ځانګړتیا د دې تر څنګه د اوبو شتهوالی د ځمکې د ټیپوګرافي جوړښت په یو سیمه کې د بوټي د وادې څه شی کیږي اغیزه کیږي. یعنې د دې سبب کیږي چې د بوټي وادې په کې څه شی کوي اغیزه وکړي. یعنې دغه په یو هیواد کې چې مثلا طبیعي جوړښت وګورو یعنې موږ طبیعي ځانګړتیا وګورو د دې تر څنګه دا مطالعه کړو د اوبو له پلوه هغه هیواد موږ مطالعه کړو چې آیا اوبه په کې ډېرې شتون لري که نه او د دې تر څنګه هماغه ټیپوګرافي جوړښت له امله موږ یو هیواد مطالعه کړو. نو موږ په دې پوهیږو چې دا هغه شیان دي چې په یو هیواد کې د دې لپاره چې یو بوټی په کې یا یو نبات په کې ښه وده او نمو کوي زخته زیات شی کوي په کې زخت زیات اغیزه لري یعنې اغیزه په کې زخته زیاته لري. نو د دې تر څنګ که افغانستان وګورو ګرانو زده کوونکو افغانستان که مثلا د نباتاتو له پلوه او د دغه ځانګړتیاو له پلوه موږ مطالعه کړو موږ دا لاسته راوړو چې افغانستان خپله یو غرنی هیواد ده. نو د همدې له امله د تودوخې له امله یې که وګورو که د لنده بل لرونکي له امله وګورو د رخت له امله وګورو یعنې خپله د اقلیم له امله وګورو او د ځمکې د جوړښت د بېلا بېلو بوټو بېله د ځمکې له جوړښت له امله وګورو موږ دا لاسته راوړو چې په افغانستان کې هم بېلابېل بوټي څه شی کیږي موندل کیږي ځکه چې دا مختلف شرایط لري. یعنې افغانستان داسې یو هیواد ده چې غرنی هیواد ده اقلیم یې په کې مناسب اقلیم لري. د دې تر څنګه که د جوړښت د ځمکې له جوړښت له امله وګورو او د اوبو د شتهوالي له امله وګورو نو دا موږ لاسته راوړو چې په افغانستان کې ښایي زیات نباتات څه شی کیږي موندل کیږي. مثلا د مثال په توګه موږ دا ویلی سو چې زموږ د هیواد یعنې د افغانستان په شمالي برخو کې داسې زیره پیدا کیږي ګرانو زده کوونکو چې دا هم خپله یو نبات ده ګرانو زده کوونکو چې زیره چې خپله موږ ورته وحشي بوټی هم ویلی سو چې حتی دومره یعنې مشهوره زیره ده د افغانستان چې د هیواد څخه بهر یعنې نورو هیوادونو ته هم څه کیږي لیږل کیږي. او د دې تر څنګه د بدخشان د غرونو همغه درې چې په کې وګورو مشهورترینه زیره په کې څه شی ده شتون لري چې دغه بوټی په یعنې د دغه بوټي تخم چې دا په زرګونو کلونو مخکې یعنې د زرګونو کلونو وړاندې دی که د ورېښمو له لارې چې د ورېښمو لارې پخوا همغه پخوانۍ لاره وه چې همدا خلکو په کې څه شی که خپل تجارتي یا سوداګریز لار چارې پرې برابرولې نو د همدغې زرې بوټی د زرګونو کلونو مخکې د ورېښمو له لارې څخه د ختیځ څخه د لویدیځ څخه ختیځ هیوادونو ته څه شوی وړل کېدل ده چې هغه هیوادونو څخه یو هم افغانستان و چې همدا تخم ورته راوړل شوی ده او نن ورځ مشهورترینه زیره هم موږ یعنې افغانستان هیواد لري چې حتی موږ یې نور هیوادونو ته هم څه کوو لیږو. نو د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو دا خو یو لړ معلوماتو چې موږ په دې پوښتلو چې افغانستان دغه شرایط چې لري دغه ځانګړتیاوې چې لري د زمینه ورته برابره ده چې مختلف نباتات په کې څه شی وکړي رشد ونمو وکړي. اوس راځو دې ته چې نباتي فرش په افغانستان کې په څه ډول ده یعنې د افغانستان په کومو سیمو کې څه ډول نباتات په کې چیرې شتون لري. اول راځو ګرانو زده کوونکو د افغانستان کومو سیمو ته د افغانستان د مونسون د سیمې نباتاتو ته یعنې د مونسون د سیمې نباتات یعنې دلته په دغه سیمه کې څه ډول نباتات په کې څه شی کیږي کرل کیږي.
دلته ګرانو زده کوونکو، هغه ونې او بوټي یعنی په دې سیمه کې موندل کېږي چې کم کم د ګرانو زده کوونکو لکه غاز، خون، نختر، پنبه، پسته، د دې تر څنګ نور نباتات هم دي چې لکه غوزان، توت، پنجه چنار او داسې نور نباتات په کومه سیمه کې ګرانو زده کوونکو د موسم د سیمې نباتات ورته ویل کېږي چې په یاد ولرئ چې غاز د ګرانو زده کوونکو خون یعنی ګرانو زده کوونکو زیتون ته ویل کېږي، نختر، پنبه، پسته او د دې تر څنګ نور نباتات هم دي لکه تور مرچ، توت، پنجه چنار. دا ټول هغه نباتات دي چې د موسم د سیمې نباتات یا بوټو ورته څه کېږي ویل کېږي. د دې تر څنګ په دغه سیمه کې داسې ونې هم شته چې د 0 مترو څخه تر 2000 مترو لوړوالي برخو کې څه کوي وده کوي، یعنی په د موسم په سیمه کې پرته له دغه نباتاتو نه چې ما تاسو دلته نمونه ویلي داسې نباتات هم شته چې په 0 نه نیولې تر 2000 ارتفاع پورې څه کوي وده کوي، چې هغه کوم نباتات دي ګرانه زده کوونکو؟ هغه نباتات ارچه، نختر، جلغوزه او همداسې نور نباتات، سروه، پایین. دا هغه ټول نباتات دي چې د موسم د سیمې په څومره ارتفاع کې د 0 څخه نیولې تر 2000 مترو ارتفاع پورې څه کوي دا وده کوي. او د دې تر څنګ نور ارتفاع، داسې ارتفاع د دې نه لوړ ارتفاع هم د موسم په سیمه کې شتون لري چې نباتاتو ته د وده کولو زمینه برابره کړې، چې هغه د 2500 نه نیولې یعنی لوړوالي د مترو څخه نیولې لوړوالی دي، یعنی د دې تر څنګ چې د سوونه ست چې په دې سیمه کې د 0 څخه تر 2000 متر پورې یعنی 2000 متر لوړو برخو کې وده کوي، پرته له دې د 2500 متر برخو کې هم داس نباتات ست لکه چې یعنی دلته چې یو کوي وده او نمو کوي، چې یعنی په عمومي ډول ګرانو زده کوونکو موږ دا ویلی سو چې د موسم د سیمې نباتات اول په عمومي ډول کم کم دي، غاز ده، خون، نختر، پسته، پنبه، د دې تر څنګ توت، پنجه چنار، تور مرچ او داس نور هم دي چې تاسو کولی شئ کتاب کې وګورئ. خو د دې سره نور نباتات هم شته دي چې په همدغه سیمه کې یعنی د موسم په سیمه کې په مختلفو ارتفاعګانو کې څه کېږي وده کوي، چې مثلا د 0 مترو څخه تر 2000 مترو پورې لوړو برخو کې کوم نباتات چې په دې سیمه کې وده کوي هغه ارچه ده، نختر، جلغوزه او داس نور نباتات دي. بیا وروسته له دې د 2500 نه تر 3000 پورې هم داسې نباتات شته چې د موسم د سیمې نباتات ورته ویل کېږي، او چې داسې نباتات پرته له دې نه یعنی مثلا د 2500 نه تر 3000 پورې مترو پورې هم یو لړ نباتات شته لکه نختر، جلغوزه او سروه. دا هغه نباتات دي چې د 2500 نه نیولې تر 3000 پورې څه کوي دا نباتات خپله وده کوي، چې دغه ټول نباتات ته څه ویل کېږي د موسم د سیمې نباتات ورته ویل کېږي، چې دا ټول ګرانو زده کوونکو د موسم د سیمې نباتات په جملې کې راځي. وروسته له دې بله سیمه چې ګرانو زده کوونکو هغه کې د افغانستان مختلف نباتات پکې وده کوي، هغه د ننګرهار د مرکزي حوزې د مدیترانې سیمې نباتات دي. ولې ګرانو زده کوونکو دلته مدیترانې ورته ویل شوی ده؟ آیا پوهیږئ چې ولې؟ آفرین. ځکه چې موږ ویل دي چې د افغانستان ختیځ پلوه ولایتونه چې دي یعنی لکه لغمان، کونړ، ننګرهار او داسې نور ولایتونه چې د افغانستان په ختیځ خوا ولایتونو کې راځي، دا هغه ولایتونه دي چې اقلیم یا آب و هوا یې څرنګه ده؟ مدیترانې ده. نو همدې لپاره موږ دلته هم وایو چې د ننګرهار د مرکزي حوزې د مدیترانې سیمې نباتات، یعنی په داسې سیمو کې ګرانو زده کوونکو هغه نباتات یعنی وده کوي چې د چشپو نومیاندي کې ګنی، وریجې، نارنج، مالټه، سنتره، دا ټول هغه نباتات دي چې د ننګرهار د مرکزي په مرکزي حوزه څه شی کېږي وده کوي او حاصلات زیات څه شی کېږي لاسته راوړي. دا نباتات ټول عموما ګرانو زده کوونکو په څونه ارتفاعګانو کې دا نباتات عموما د 500 مترو نه نیولې تر 550 مترو لوړوالي پورې څه کوي د ننګرهار په حوزه کې شتون لري. او د دې تر څنګ دا هم موږ ویلی سو چې د ننګرهار په حوزه کې نور نباتات هم د دغه یعنی ویلی سو چې دې سیمه کې یعنی وده او انکشاف کوي، چې لکه ګرانو زده کوونکو غاز، خون، تور مرچ، توت، اکسی او داسې نور نباتات هم شتون لري چې د ننګرهار د مرکزي حوزې یا د مدیترانې سیمه نباتات چې کېږي هغه شمېرل کېږي. خو په عمومي ډول زیات نباتات چې دلته کرل کېږي هغه
غني وريجي نارنج مالتا سانتارا دي اوس رازو ګران زکون کو د ستپ د سیمه نباتات ته چدا سنګه نباتات د دلتا سداول نباتات کرل کیږي اول ګران زکون کو د ستپ په سیمه کې چدي په دې ډول سیمه کې نباتات همیشه د چیش په شکل وسیږي نباتات همیشه د وخو په بڼه وسیږي یعنی د نوم نه پیدا د چ د ستپ د سیمه نباتات همیشه د وخو په ډول وسیږي چې زیاتره که چې شکل کېږي په دغه ستپ سیمه کې زیاتره غالي او دانی کرل کېږي لکه مثلا ګرانو زده کوونکو موږ ویلی سو چې وحشي نبات وحشي زیتون د همداسې ستپ د سیمو د نباتاتو له جملې څخه دی چې زیات په کې څه کېږي کرل کېږي او د ستپ په سیمه کې موږ ښه مثال د آمو سیند هم ورکولی سو چې مثلا د خپله د آمو سیند چې ده ګرانو زده کوونکو د دې لپاره چې په آمو کې خپله همدا د آمو سیند شتون لري او د دې سبب ګرځېدلی یعنې ځکه هلته اوبه شتون لري او د یو بل لرونکي اقلیم سبب په کې ګرځېدلی نو د دې لپاره داسې زیات نباتاتو ته یې د ده زمینه د ده شرایط برابر کړي چې هلته هم ډېر بوټي او نباتات څه شي وکړي وکړل شي ځکه چې په کوم ځای کې چې اوبه زیات اوسېږي یعنې د اوبو شتونوالی اوسېږي ځکه چې موږ په د درس په لومړۍ کې هم وویل چې د اوبو شتونوالی هم د نباتاتو په وده څه شي کوي زښته زیاته اغیزه لري د دې لپاره موږ ویلی سو چې د آمو سیند هم داسې د آمو سیند شاخوا کې هم داسې نباتات کرل کېږي چې د چې هغه نباتات ګرانو زده کوونکو لکه چنار ده غز ده او د دې تر څنګه نور وحشي زیتون هم ویلی سو چې په دې سیمه کې څه شی کېږي وده او انکشاف کوي وده کوي او خلک څه شی کوي زیاته ګټې ورنه ترلاسه کوي چې دا ټول د ستپ د سیمې نباتات څشي کېدل ویل کېدل خو په عمومي ډول څشي چې تاسې دلته ډېر مهمه ده د ستپ د سیمې نباتاتو کې هغه دا ده چې په دې ډول سیمو کې همدا ټول نباتات چې اوسېږي زیاتره د وښو په بڼه اوسېږي او زیاتره په کې غالي او دانې څشي کېږي کرل کېږي اوس راځو نیمه صحرایي او وچ اقلیم نباتات ته چې دا کم یعنې څرنګه اقلیم ده ګرانو زده کوونکو یعنې څرنګه نباتات په داسې اقلیم کې وده کوي دا چې دا ګرانو زده کوونکو صحرایي او وچ اقلیم که موږ خپل په هیواد کې یعنې مطالعه کړو موږ دا لاسته راوړو چې زموږ د هیواد په سویل لویدیځ برخو کې څه شی ده په سویل لویدیځ برخو کې هوارو سیمو کې صحرایي بوټي شتون لري چې کوم کوم د ګرانو زده کوونکو هغه ارته میرزا جارو بوټي او داسې نور بوټي ګرانو زده کوونکو ارته میرزا جارو بوټي او داسې نور بوټي دي چې د هیواد په صحرایي هوارو سیمو کې څه شی کوي وده او انکشاف کوي او د دې تر څنګ په دې یعنې په صحرایي او وچ اقلیم کې د افغانستان یو شمېر نور نباتات داسې نباتات دي ګرانو زده کوونکو چې په نیمه صحرایي او وچ اقلیم کې ګرانو زده کوونکو نور داسې پرته له ارته میرزا جارو بوټي نه نور داسې نباتات هم شتون لري لکه چې یعنې د چیش په شمېر اوسېږي یو شمېر د اغزي لرونکي بوټي په نوم یادېږي چې د دغو سیمو ته یې شین فرش څه شی کړی جوړ کړی یعنې پرته له ارته میرزا جارو نه د هیواد په نیمه صحرایي او وچ اقلیم کې داسې نباتات شتون لري چې اغزي لرونکي نباتات اوسېږي بل ګرانو زده کوونکو راځو د منځنۍ اندازې لوړوالي لرونکو سیمو نباتات ته یعنې دا هغه سیمې دي چې دلته نباتات نظر په ارتفاګانو باندې څه شی کوي وده کوي مثلا د مثال په توګه د 900 نه تر 1300 مترو پورې لوړوالي سیمې کې او ځینې سیمې چې ګرانو زده کوونکو د 2000 مترو څخه لوړوالی په کې څه شی اوسېږي لوړوالی په کې شتون لري او دلته مختلفه نباتات وده کوي لکه شمکی ګرانو زده کوونکو چې یو ډول نبات ده پخې زنبق پسته بادام دا ټول هغه نباتات دي چې د منځنۍ اندازې لوړوالي لرونکو سیمو نباتات په نوم ورته موږ یادولی سو ګرانو زده کوونکو د دې تر څنګ چې موږ د موسون د سیمې نباتات د ننګرهار د مرکزي حوزې د سیمې نباتات او د ستپ د سیمې نباتات د نیمه صحرایي او وچ اقلیم نباتات هم د تر څنګ د منځنۍ اندازې لوړوالي لرونکې سیمې نباتات په اړه مو ولوسته د دې تر څنګ د تندرا آلپین نباتات هم په افغانستان کې شتون لري چې دا سیمې چې دي د بدخشان او واخان او راغ او زیاتره غرنۍ لمنې لکه د مرکزي همالیا په شان لږ اورښت لري نو د همدې لپاره دا ځکه چې په دې ډول سیمو کې د موسون د لنډبل لرونکې کتلې اغیزه نه کوي او دلته یعنې اورښت هم پکې کم اوسېږي نو همدې لپاره موږ د ته تندرا آلپین نباتات ورته ویلی سو ځکه چې موږ دلکې وایو چې په دې ډول سیمو کې د موسون د ډول موسم د ډول د لنډبل لرونکې هوا پرې اغیزه نه کوي او دلته
دي سیمو ته موږ د آلپین تنتره سیمه ویلی سو چې دلته ګرانو زده کوونکو موږ دا هم وایو چې د دې لپاره چې ځکه چې دا ډول سیمې د ګلسنګ د نباتاتو یعنې پوښلي دي چې ګلسنګ خپله ګرانو زده کوونکو یو ډول نباتات دي چې هغه موږ ویلی سو چې هغه د تندره آلپین نباتات په نوم یادیږي او دلته تنه هم همدا نبات شنري او د دې تر څنګ بل ګرانو زده کوونکو د لوړو او غرنیو سیمو نباتات دي چې دا د 3,500 نه نیولې تر 3,000 مترو پورې چې کېږي دا نباتات یعنی د همدې سیمو نباتات دي چې دا عموما د واورو یعنی ډېر زیات لوړوالی لري چې د واورو او کنګلونو له کبله په کې بوټی هېڅ یعنی وده او انکشاف نه کوي تنه ګلسنګ یا د لاکین په نوم یا هم نور کوم بوټي چې شتون لري هم هغلته چک یې وده کوي چې د دې سره ګرانه زده کوونکو زموږ درس دلته پای ته رسېږي دا نننه درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ چې تاسو باید په سمه توګه زده کړئ اوسېږي نن موږ په عمومي ډول د افغانستان د مختلفو نباتاتو په اړه ولوسته چې په افغانستان کې څه ډول نباتات او څه ډول بوټي پکې شنه کېږي او وده کوي او د دې تر څنګ په دې دا هم په یاد ولرئ په دې درس کې چې په یو هېواد کې طبیعي ځانګړتیا د اوبو شتهوالی او د دې تر څنګ د ځمکه هماغه ټیپوګرافي حالت او اقلیم یعنی د دې زمینه برابروي چې نبات هلته څه وکړي وده او انکشاف کوي چې همداسې موږ په افغانستان کې هم تاسو ولوسته چې هر نباتات پکې ډېر زیات په مختلفو ډولونو نباتات پکې کرل کېږي او وده کوي خو دا چې په کومو سیمو کې دي هغه هم موږ ویلي چې دغه ټولې هغه سیمې وي چې د دې یعنی دې نباتاتو ته یې د وده کولو زمینه څه کړې برابره کړې نو د دې زموږ درس دلته پای ته رسېږي دا به څو کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې د پوښتنو لپاره ډېره ساینس انجواب ورکړئ بېرته یې ماته په کومنټ کې ولیږئ ځکه چې تاسو اوس د افغانستان د نباتاتو د بوټو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو د پوښتنو ته ځواب ورکړئ بېرته ماته په کومنټ کې ولیږئ او بله کورنۍ دنده چې د تاسو همیشنۍ کورنۍ دنده ده دا ده چې خپل نوی درس په سمه توګه زده کړئ چې د موږ نوی درس عنوان ده په طبیعت کې د اوبو دوران یا د اوبو سایکل د متن د مخې نه دفته راخلی ولولئ تر څو چې زه راځم تاسو ته د جغرافیې نوی درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه همغه مطلب او مفهوم ورنه ترلاسه کړئ تر بیا چې زه تاسو راځم او د جغرافیې نوی درس تاسو ګرانه خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم تاسو په لیلا فاکس پر ملا په امان